السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن زبا د یو نوي درس سره حاضر یم. د عربۍ درسونه مونږ بیا شروع کوو په پښتو ژبه کې. نو دا دویم درس دی. مختصر مختصر جملې به مختصر درسونه به انشاء الله تعالی. نو دا قلم دی، هذا قلم، دا قلم دی. بیا پسې دی هذا باب، دا دروازه ده. هذا باب، دا دروازه ده. هذا بيت، دا کور دی. هذا بيت، دا کور دی. د تاسو یاد کړئ او د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او ویډیو لایک هم کړئ او چا سو چینل سبسکرایب کړی نه چینل ضرور سبسکرایب کړئ او داسې روزانه به انشاءالله موږ داسې مختصر مختصر درسونه ویډیوګانې ورکوو. تاسو ګورئ، تاسو ته به ډېره فایده کیږي انشاءالله تعالی.